د الصافات مبارکه سوره چې د قران عظیم شان و دیرشمه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. یو سلو دو اتیا مبارک آیتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله ته له شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا ان الهكم لواحد. پر کتار کتار سفتړونکو پرښتو باندې قسم. بیا په هغو باندې قسم چې اختار ورکوونکي شړونکي دي. بیا په هغو باندې قسم چې د نصیحت د کلام اورونکي دي. ستاسې حقیقي معبود صرف یکی یو دی. رب السماوات والارض وما بینهما ورب المشارق. هغه ذات چې د ځمکې او آسمانونو او د ټولو هغو شیانو څښتن دی چې په ځمکه او آسمان کې دي او د ټولو ختیځونو څښتن. انا زینا السماء الدنیا بزینة الكواكب وحفظا من كل شیطان مارد. مونږ د دنیا آسمان د ستورو په ښایست سره سینګار کړی دی او له هر سرغړوونکي شیطان څخه مو خوندي ساتلی دی. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. دغه شیطانان د پاسنۍ نړۍ خبرې نشي اورېدلی. له هرې خوا ویشتل کیږي. دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. شړل کیږي او د هغو لپاره پرله پسې عذاب دی. بیا هم که له هغو نه کوم یو څه وتښتوي نو یوه تیزه سوځوونکې لمبه یې تعقیبوي. فاستفتهم اهم اشد خلقا ام من خلقنا انا خلقناهم من طین لازب. اوس له دوی نه پوښتنه وکړه د دوی پیدایښت ډیر ګران دی که د هغو شیانو چې مونږ پیدا کړي دي. دوی خو مونږ له سریښناکې خټې څخه پیدا کړي دي. بل عجبت ویسخرون. ته د الله د قدرت نښانو ته حیران یې او دوی ورپورې ملنډې وهي. واذا ذکروا لا یذکرون. کله چې پند ورکول کیږي نو پند نه اخلي. وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. کوم نخانه وویني نو مسخري او خنداوي ورپوري کوي وای دا خو ښکاره کوډي دي. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ او آباؤنا الاولون قل نعم وانتم داخلون. خنو چیرته داسې کیدای شي چې کله مونږ مړه شوي اوسو او خاورې شو او د هډوکو مجموعه شو په هغه وخت کې مونږ بیا ژوندي راپاڅول شو؟ او آیا زمونږ د تیرو وختونو پلرونه نیکونه به هم راپاڅول شي؟ دوی ته ووایه هو او تاسې د خدای په وړاندې بې وسي یې. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. فقط یو ټکان به وي او په ناڅاپي ډول به دوی په خپلو سترګو د هغه هر څه چې دوی ته خبر ورکول کیږي لیدونکي وي. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. په هغه وخت کې به دوی وایي هی زمونږ بد شامې ته دا خو د جزا ورځ ده.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. دا د همغې ورځې فیصله ده چې تاسې دروغ ګڼله. احشر الذين ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم. امر به وشي را ایسار کړئ ټول ظالمان او د دوی ملګري او هغه معبودان چې دوی د هغو بندګي کوله، بیا به دغو ټولو ته د دوزخ لاره وښیي. وقفوهم انهم مسئولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. او لک دوی ما اتل کړئ، له دوی نه څه پوښتنه کیږي؟ په تاسې څه وشوله؟ ولې یو د بل مرسته نه کوئ؟ او نن خو دوی په خپله خپل ځانونه یو بل ته سپاري. واقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا انكم كنتم تاتوننا عن اليمين. له هغه وروسته به دوی یو بل ته مخ واړوي او یو له بله به پوښتنې شروع کړي. پیروان به خپلو رهبرانو ته ووایي، تاسې موږ ته له یمین لوري یعنې د خیر غوښتنې په بڼه راتلئ. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. هغوی به ځواب ورکړي، نه بلکې تاسې په خپله ایمان راوړونکي نه وئ. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. زمون پر تاسی تزور نو، تاسی پا خپلا سرغڑون کی وی. فحق علینا قول ربنا انا لذائقون. پا پای که مونگ دا خپل پروردگار دا دغی فیصله مستحق شو چه مونگ دا عذاب خوان چکون کیو. فأغویناكم انا کننا غاوین. مونگ تاسی بیلاری کری، بیشک مون په خپله بیلاری شوی وو. فإنهم یومئذ فی العذاب مشترکون. په دې توګه به هغوی ټول په هغه ورځ په عذاب کې شریک وي. انا كذلك نفعل بالمجرمین. مونږ له مجرمانو سره دغسې چارچلند کوو. انهم كانوا اذا قيل لهم لا اله الا الله يستكبرون ويقولون ائنا لتاركو الهتنا لشاعر مجنون. دا هغه کسانو چې کله به دوی ته ویل کېدل الله پرته بل هیڅ برحق معبود نشته، نو دوی به مغروره کېدل او ویل به، آیا موږ د یو لیونی شاعر په خاطر خپل معبودان پرېږدو؟ بل جاء بالحق وصدق المرسلين. په داسې حال کې چې هغه حق له ځانه سره راوړی و او هغه د پخوانیو پیغمبرانو تصدیق کړی و. انكم لذائق العذاب الالیم وما تجزون الا ما كنتم تعملون. اوس به دوی ته وویل شي چې تاسې ارو مرو د دردناک عذاب خوند سکون کیږي، او تاسې ته چې هره بدله درکول کیږي د همغو عملونو درکول کیږي چې تاسې کړي دي. الا عباد الله المخلصين. خود الله غوره شوی بندگان بل دغه ناوړه عاقبت نه محفوظ وي. اولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين. د دوی لپاره معلومه روزی ده، هر راز خوندور شیان،
او له نعمتونو ډک جنتونه چې هغوی به پکې په درنښت واوسول شي. پر تختونه به یو بل ته مخامخ کینی، د شرابو له چینو نه ډک جامونه به د هغوی په منځ کې وګرځول شي. ځلاند رڼ شراب چې د څښونکو لپاره به خوند وي. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. نه به د هغو جسم ته له هغو نه څه ضرر وي او نه به یې عقل ته ترېنه تاوان رسي. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. او له هغو سره به ښایسته سترګې لرونکې ښځې وي چې خپلې سترګې د پردیو له لیدو څخه ساتلي وي، داسې نازکې لکه د هګۍ تر پټوکې لاندې پټه شوې پرده. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. بیا به هغوی یو بل ته په مخاړولو د حالاتو پوښتنه وکړي. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ. له غونه یو تن به ووایي په دنیا کې زما یو ملګری و، ما ته به یې ویل آیا ته له هغه تصدیق کوونکو څخه یې؟ آیا دا رښتیا ده چې کله مونږ مړو شو او خاورې شو او د هډوکو دلی شو نو مونږ ته به سزا او جزا راکړه شي؟ قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. بیا بووی اوس آیا تاسی لیدل غواړی چې هغه د حق منکر چیرته دی؟ له دې ویلو وروسته چې څنګه هغه ټیټ شي نو د دوزخ په تل کې به هغه وویني. قال تالله ان کدت لتبدین ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. او هغه ته په خطاب کولو سره به ووایي په خدای قسم تا خو زما تباه کولو غوښتل، که زما د پروردګار فضل را باندې نه وای نو نن به زه هم له هغو کسانو څخه وم چې نیول شوي راوستل شوي دي. افما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. خانو آیا اوس دا یقینی نده چه مونگ لمرکی دون کو چخد نیو؟ کو مرک چه مونگ تا راتون کیو هاغا خو مخ که راغای اوس با مونگ تا هیچ عذاب نوی؟ إن هذا لهو الفوز العظيم. پا یقینی داول هم دا غستر بری علی توب ده. لمثل هذا فليعمل العاملون. ده هم دغس بريالي توب لپار بايد عمل كونكي هتس وكري. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين. واي دغم المستيا خدا أو كد زقوم وانا مونگ هغه ونه د ظالمانو لپاره فتنه ګرځولې ده. انها شجرة تخرج في اصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. غیو ونه ده چې د دوزخ له تل نه راوځي، د هغې غوټې داسې دي لکه د شیطانانو سرونه. دوزخیان به هغه وخوري او له همغې نه به خپلې ګیډې ډکې کړي. بیا به د هغې د پاسه د څښلو لپاره هغو ته جوشېدلې اوبه ورکړی شي. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. أولا هغور استبد هغور سندل هما غد دوزخ دور خواتوي. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم
هغه خلق دي چې خپل پلرونه نیکونه یې گمراه وموندل او د همغو په نقش قدم باندې وزغلیدل. ولقد ضل قبلهم اكثر الاولين ولقد ارسلنا فيهم منذرين. په داسې حال کې چې له دوی نه مخکې ډېر خلک گمراه شوي وو او په هغو کې مونږ ویرونکي پیغمبران لیږلي وو. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين. وسغوري چې د هغو ویرول شوی او څه عاقبت شو دغه بد عاقبت نه فقط الله هغه بندگان ژغورل شوی دی چې هغه د خپل ځان لپاره غوره کړی دی. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. مونږ ته له دې نه مخکې نوح غږ کړی و نو ګوره چې مونږ څنګه ښه ځواب ورکوونکي وو. ونجیناه واهله من الكرب العظیم وجعلنا ذریته هم الباقین وترکنا علیه فی الآخرین. مونږ هغه او د هغه کورنۍ له ستره غم نه وژغورله او د هغه زوزات مو باقي پریښوده او په وروستیو نسلونو کې مو د هغه صفت او ستاینه پریښودله. سلام علی نوح فی العالمین. سلام دی پر نوح په ټولو نړیوالو کې. انا کذلک نجزی المحسنین. بشک مونږ نیکی کوونکو ته همدغسې غوره بدله ورکوو. انه من عبادنا المؤمنین. په حقیقت کې هغه زموږ له مؤمنو بندگانو څخه و. ثم اغرقنا الاخرین. بیا بله ډله مو غرق کړه. وان من شیعته لابراهیم. او د همدې نوح په کړنلاره باندې تلونکی ابراهیم و. اذ جاء ربه بقلب سلیم. کله چې ابراهیم د خپل پروردگار حضور ته په ښه زړه سره راغی. اذ قال لأبیه وقومه ماذا تعبدون. کله چې هغه خپل پلار او قوم ته وویل دا څه شیان دي چې تاسې عبادت کوئ. أَئِفْكًا آلِهَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ. أَيَلْ أَلَّهْ نَبْرَتَ بَدْرُوغُ جُرْ شِوِي مَعْبُودَانُ غُعَرَيْ. فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. نو الله دا عالمیانو دا پروردگار پا باب ستاسی تسوگو مانده. فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ فَقَالَ سقیم فتولوا عنه مدبرین. بیا هغه ستورو ته یو نظر وکړه ویې ویل زما طبیعت خراب دی نو خلکو هغه پریښود او ترې روان شول. فراغ الی آلهتهم فقال الا تأکلون. ابراهیم د هغو په غیاب کې په پټه د هغو د معبودانو درمسال ته ننووت ویې ویل تاسې ولې خوراک نه کوئ. ما لکم لا تنطقون. څه شوي دي تاسې خبرې هم نه کوئ. فراغ علیهم ضربا بالیمین. له هغه وروسته یې سمدلاسه پر هغو حمله وکړه او په ښي لاس سره یې ښه ګزارونه ورکړل بیرته پر راستنېدو. د الصافات مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان و دیرشمه سوره ده په مکی معظمې کې رانازله شوې ده. یو سلو دوه اتیا مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له څلور نویوم آیات څخه اورئ. فأقبلوا إليه يزفون. کله چې خلکو خپل بوتان ټوټې ټوټې ولیدل په منډه منډه ابراهیم ته راغله. قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. إبراهيم ويل آية تاسي ده پخبلو لعسونو توقل شو شعانو بندگي كوي
په داسې حال کې چې الله تاسو هم پیدا کړي او هغه شیان هم چې تاسو جوړوي. هغو په خپلو منځو کې سره وویل، د ده لپاره د اور ډیری تیاره کړی او دی د تاوجن اور په لمبو کې وغورځوي. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. په دې توګه دوی غوښتل چې د هغه د ورکولو طرحه جوړه کړي، خو موږ دوی سخت ناکام کړل. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. او ابراهیم وویل، د هجرت لاره به ونیسم، زه د خپل پروردګار لوري ته ځم، هغه به ماته لارښوونه وکړي. رب هب لی من الصالحین. کله چې د هجرت ځای ته ورسید، په زاری سره یې وویل، ای پروردګاره، ماته داسې زوی راکړه چې له صالحانو څخه وي. فبشرناه بغلام حلیم. د دې دعا په ځواب کې موږ هغه ته د یوه حلیم زغموونکي هلک زیری ورکړ. فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. هغه هلک چې کله له هغه سره د منډو ترلو کولو سن ته ورسید، نو یوه ورځ ابراهیم هغه ته وویل، زویه، زه په خوب کې وینم چې زه تا ذبحه کوم، اوس ته ووایه چې ستا نظر څه دی. هغه وویل، پلار جانه، څه چې تا ته حکم کیږي هغه وکړه، ته به انشاء الله مال صابرانو څخه ومومې. فلما اسلما وتله للجبین. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. په پای کې چې کله دغو دواړو د دغه حکم په مقابل کې د مننې سر ښکته کړ، او ابراهیم خپل زوی پړ مخې څملاو، او موږ غږ وکړ چې ای ابراهیمه، تا خوب رښتیا کړ، موږ نیکي کوونکي ته همدغسې غوره مکافات ورکوو. ان هذا لهو البلاء المبین. په باوري ډول دا یوه څرګنده ازموینه وه. وفدیناه بذبح عظیم. او موږ یوه لویه قرباني په فدیه کې ورکړه، هغه هلک مو خوشې کړ. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. او د تل لپاره مو د هغه ثنا ستاینه په وروستیو نسلونو کې پرېښودله، چې سلام دی پر ابراهیم. كذلك نجزي المحسنين. موږ نیکي کوونکو ته همدغسې غوره بدله ورکوو. إنه من عبادنا المؤمنين. فباوري دولة هغاز من المؤمن بندگان تسخو. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. ومنگ هغتا دا إسحاق زيراي ورکريا وپیغمبر لصالحان تسخا. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. او هغه او اسحاق ته مبارکت ورکړ، اوس د دغو دواړو له نبیرۍ نه څوک نیکوکار دي او څوک پر خپل ځان څرګند ظلم کوونکي دي. ولقد مننا على موسى وهارون. او موږ پر موسی او هارون باندې پیرزوینه وکړه. ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. هغو او ده هغو قوم تمول اللوي كراونا نجات وركر. ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. لهغو سرم مرست وكرا چه ده غيل عمله هم غوي برلاسي شول. وآتيناهما الكتاب المستبين. غوی ته مو ډیر څرګند کتاب ورکړ. وهديناهما الصراط المستقيم.
وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون. غوت موسی ملار و خودلا و پورستیو نسلونو که مو ده غو خی یاد باقی پری خود چه سلام ده پر موسی او هارون. اینا كذلك نجزی المحسنین. بیشک چه مونگی که کون کو تا هم دغسی غورا بدلا ورکو. اینهما من عبادنا المؤمنین. په حقیقت کې هغوی زمونږ له مؤمنو بندګانو څخه و. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون. او إلياس هم په یقیني ډول له پیغمبرانو څخه و، یاد کړه کله چې هغه خپل قوم ته ویلي و چې تاسې ویریږئ نه. أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. تاسی بعل بولی او ده هغه پیدا کون که عبادت چه تر طول نخ پیدا کون که ده پریگ دی اغا الله چه ستاسی او ستاسی ده وران ده وروست پلرونونی کنو رب دی. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. خو هغوی إلياس دروغ جنو گانه نو اوز پا یقینی دول هغوی ده سزال پارا حاضر کی دون کی دی پرات ده خدای لبندگانو چخا چه هغوی غورکرائی شویو. وترکنا علیه فی الآخرین سلام على الياسين. او ده الياس ده خو یاد من پورستو نسلونو که باقی پری خود چه سلام دیوی پر الياس. اما كذلك نجزي المحسنين. مونگی که کون کتا هم داس غورا بدل ورکو. انه من عبادنا المؤمنين. پر اختیار سر هغه زمونږ له مؤمنو بندگانو څخه و. و این لوط لمن المرسلین. او لوط هم له همغه کسانو څخه و چې د پیغمبرانو په توګه لیږل شوی دی. اذ نجیناه و اهله اجمعین الا عجوزا فی الغابرین. یاد کړه هغه وخت چې مونږ هغه او د هغه ټولې کورنۍ ته نجات ورکړ پرته له یوې سپین سرې نه چې له بیرته پاتې کیدونکو څخه وه. ثم دمرنا الآخرین. بیا مو نور ټول تار مار کړل. وإنکم لتمرون علیهم مصبحین وباللیل أفلا تعقلون. نن تاسی شپه ورځ د هغو په ورانو مینو باندې تیریږی آیا تاسی له پوهې نه کار نه اخلی. و ان یونس لمن المرسلین. او په یقیني ډول یونس هم له پیغمبرانو څخه و. اذ ابق الی الفلک المشحون فساهم فکان من المدحضین. یاد کړه هغه وخت چې هغه له بار او خلکو څخه په یوې ډکې کیشتۍ کې وتښتېد د بیړۍ له سپرلویو سره یې پچه واچوله او په هغې کې ماته وخوړه یعنې وی بایلله. فالتقمه الحوت وهو مليم. په پای کې هغه یو لوی ماهی تیر کړ او هغه پړو. فلولا انه كان من المسبحين للبث في بطنه الى يوم يبعثون. نو که هغه له تسبیح کوونکو څخه نه وای نو د قیامت تر ورځې پورې به د همغه ماهي په ګیډه کې پاتې شوی و. فنبذناه بالعراء وهو سقیم. په پای کې مونږ هغه د ډېرې رنځورتیا په حالت کې پر یوه هوار ځمکه وغورځو. وانبتنا علیه شجره من یقطین. او پر هغه مو جغلدار ونه را زرغونه کړه. وارسلناه الی مئه الف او یزیدون.
لهغه وروسته مونږ هغه یو لک یال دین زیات او خلق خوات ولیګ. فآمنوا فمتعناهم الى حين. هغو ایمان را وړه او مونږ ترې وې خاصې نیټې پورې هغوی باقی پرېښودل. فاستفتهم لربك البنات ولهم البنون ام خلقنا الملائكه اناثا وهم شاهدون. نو له دوی نه یو څه پوښتنه وکړه، آیا د دوی زړه دا خبره مني چې ستا د پروردګار لپاره دي لوڼې وي او د دوی لپاره زامن؟ آیا په رښتیا سره موږ په رښتیا ښځې ګرځولي دي او دوی د سترګو لیدلی حال وایي؟ الا انهم من افکهم لا یقولون ولد الله وانهم لکاذبون. خ واورا، په اصل کې دوی له ځانه جوړه کړې خبره کوي چې الله تعالی اولاد لري او په واقعي کې دوی دروغجن دي. اصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. آیا الله د زامنو په ځای لوڼې ځانته غوره کړې دي؟ پر تاسې څه شوي دي؟ څنګه حکم صادروي؟ افلا تذكرون. آیا تاسې پند نه اخلئ؟ أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. يا دا چې له تاسې سره د دغو خبرو لپاره کوم څرګند سند دی، نو راوړئ خپل هغه کتاب که تاسې رښتینی یئ. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. دوی د الله او پرښتو تر منځه د نسب پیوند جوړ کړی دی، په داسې حال کې چې پرښتې ښې پوهیږي چې دغه خلک د مجرمانو په توګه وړاندې کیدونکي دي او هغوی وایي چې الله له هغو صفتونو څخه پاک دی چې د هغه له خالصو بندګانو څخه پرته نور خلک یې ورته منسوبوي. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. نو تاسی او ستاسی دغه معبودان له الله نه هیڅوک نشي اړولی مگر صرف هغه څوک چې د دوزخ په لمبه شوي اور کې سوځوونکی وي. وما منا الا له مقام معلوم وانا لنحن الصافون وانا لنحن المسبحون. او زمونږ حال خدا دی چې له مونږ نه د هر یو یو مقام ټاکلی دی او مونږ په لیکه کې ولاړه خدمتګاران یو او تسبیح کوونکي یو. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. دغو خلکو خو پخوا ویل چې کاشکې له مونږ سره هغه ذکر یعنې کتاب وای چې مخکنیو قومونو ته ورکړای شوی و، نو مونږ به د الله غوره شوي بندګانو. فکفروا به فسوف یعلمون. خو کله چې اوس دغه قرآن دوی ته راغی نو دوی ترېنه انکار وکړ، اوس به ډیر ژر دوی ته د دغې کړنچارې نتیجه څرګنده شي. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. لخپلو لیگل شو بندگانو سره مونږ لا پخوا وعده کړی چې په یقیني ډول به له هغو سره مرسته وشي او همدا زمونږ لښکر به پر کافرانو برلاسی شي. فتول عنهم حتى حين وابصرهم فسوف يبصرون.
نو ای پیغمبره، تر یو څه مودې پورې دوی په خپل حال پرېږده او لیدونکی اوسه، ډېر ژر به دوی په خپله هم وګوري. أفبعذابنا يستعجلون آیا دوی زمونږ د عذاب لپاره بیړه کوي؟ فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون کله چې د دوی په سیمه کې عذاب را نازل شي، نو هغه ورځ به د هغو کسانو لپاره ډېره بده وي چې هغوی ویرول شوي دي. نو د یو څه مودې لپاره دوی پرېږده او لیدونکی اوسه، ډېر ژر به دوی په خپله وویني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون پاک دی ستا پروردگار د عزت څښتن له ټولو هغو خبرو نه چې دوی یعنې کافران جوړوي. وسلام على المرسلین او سلام دی پر پیامبرانو. والحمد لله رب العالمین او ټول ستاینه یوازې الله د عالمیانو د پروردگار لپاره ده. صدق الله العظیم الله ستر اختیار ویون کده.